روپو کې درته د علي شامورو ګډو ما زه باغل سکه ما ته خور سره سندل هټه کوم ښکاری ها بچي څنګه چللې جنما خام په غم جن صرف پلس زر روپے دے کس داس خاص خبر ادا پلس زر روپے باندھے ہر سے پدی چ سوکی نی کنا اغه تا زیبا گل خکاری زیبا گل او کو نہ خکاری دنو بیا بیا اڑ واخلا ما بیا سمالا زیبا گل اغه چا تا خکاری چ سوک سیگریٹ نس کی خا ہاں بچے سنگا چل لے صدر تخکاری او کنا وا زیبا گل سکے ما تا خور سرا سندل ہٹا کوم خکاری بھائی جان دے ولی خپا دے دی غریب نے زان لے پی سی جمع کڑے وے کنا وے زان لے بپے موبائل لے ما نچ موبائل پہ واغس تو انو دخز پیس لاک وی تو لگی رو نچ پیس لاک پہ ولا گو انو دری رازو سو شو چ موبائل نہ کلا وی گی خانو بیا نو دری رازو شو خزے پالر تن دا تے کیسے چل دے دا کور کرائی رو بسا دا کور کرائی شبا تا تا مال سنگا کور را کڑے دے چھٹو لش پا پکی مانگا کان گڑی گی نو سو کم پا 2000 روپو کی در تا دا علی شامو رو گڑو ما